د محرم په شروع کېدو سره د عاشورا مراسمو ته هم د ګوتو په شمیر ورځې پاتې دي، خو په مزار شریف کې ورته د تیر په څیر کوم ځانګړی چمتووالی نه دی نیول شوی. په دې ښار کې پر تورو جنډو پوښل شوې دروازې، د خوږو ویشل او پر تکیه خانو د بیرغونو نصبول هغه څه دي چې د محرم له راتګ وړاندې به ورته چمتووالی نیول شوی و. په مزار شریف کې میشت اهل تشیع دی ورځو کې د امنیت ټینګښت اندېښمن دي او له امنیتي مسؤلینو د ډاډمن امنیت غوښتونکي دي. کې دولت په قسمه کې فعلا امنیت تامین کرده است. می خوایم در دهه محرم هم همشونین امنیت تامین وکړن تا آسیبی به همسرایان ما و گشتگزارایی که در شهر گفته میشه چک پوینت ها را باید محکم بکنند تا کسی افراد بی‌نشانه داخل شهر مزار نشود. مثلا خاص ما از ایمان اسلامی امیر که باید در روز محرم امنیت بسیار خوب بگیره، فهمیدی دیگه دشمنای وطن زیاد است، فهمیدی در دایا چرا فهمیدی نمید خوبی و آرامی سفری شود. بخیر پا ورته محل بلخ کې د شویا علما او شورا پر عام خلکو غږ کوي چې د حسیني نهضت او شورا مراسم لا خن مانځنی لپاره دی. د امنیت ټینګښت کې له امنیتي ځواکونو سره همکار اوسي تر څو د یادو مراسمو نمانځنه په ډاډمنه فضا کې ترسره شي. ما هم اونجا دلیلای خود داشتیم راجع به عظمت امام حسین و شکو بر گزار کردن جلسات امام حسین در هر مجالس و محافل و منابر و مساجد او را داشتیم. جلسه دیگری امروز داشتیم در مسجد سلطانیه، اعم از مبلغین، خطبا، متنفذین مردم، کلانتران مردم و امارت اسلامی. نماینده امارت اسلامی هم امروز آمده بود. اونجا ما صحبت خود داشتیم و برای مبلغین هم توصیه کردیم که شما جلسایی که برگزار میکنین کوشش کنین با نیروهای امنیتی همکار باشین. د بلخ امنیه قمندانی د عاشورا په ورځو کې خلکو ته د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي او له ښاریانو غواړي چې د امنیت په ټینګښت کې ورسره همکاري وکړي. موږ د اهلي تشیعونو او ټولو هغو کسانو ته چې په دغو مراسمو کې شرکت کوي ډاډ ورکوو چې د دوی امنیت زموږ د امنیتي ځواکونو له لورې نیول شوی دی. موږ ټولو مساجدو او تکی خانو ته چې هلته مذهبي مراسم ترسره کیږي خپل امنیتي ځواکونه د امنیت د تامین په خاطر لیږلي دي. بنان له خلکو هم غواړو چې د خپلو ساحو یا خپلو سیمو د امنیت تامین په برخه کې زموږ امنیتي ځواکونو سره هر اړخیز همکاري وکړي. همداراز دینی عالمان دغه ورځ د اسلامي او قرآني ارزښتونو د پاللو لپاره مناسبه بولي او له خلکو غواړي چې د دې ورځې خان مانځنه وکړي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار.